بسم الله الرحمن الرحيم حامدا ومصليا اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا ايها الذين امنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون صدق الله العظيم غوارم چی عام و مسلمانان رونو تا چونکی در رمضان المبارک میاش را روانه ده نو در رمضان المبارک داغ فضائل او د رمضان المبارک متعلق چکم ضروری مسائل دی هغه عام امت مسلمتا سلسله په سلسله باندې بیان کړ. محترم ورونو د رمضان المبارک دا میاش دا ډیره مبارکه میاش ده. دې ته الله تبارک و تعالی یو خاص فضیلت او اهمیت ورکړی دی چې هغه دې نورو میاشتو ته حاصل نه ده. قرآن کریم کی شلم پارہ کے اللہ تبارک و تعالی فرمائے وربک یخلق ما یشاء و یختار. ددی آیات کریمہ یو مانا دادا چھ ستا رب پیدا کی اغس چو غواڑی و یختار او دا اللہ خوخا چلی گی پا دنیا کی. او علامہ ابن قیم رحمت اللہ علیہ د زاد المعاد پا مقدمہ کی د دې آیات کریمه یو بل مطلب بیان کړی دی، هغه دا چې الله فرمایي وربک یخلق ما یشاء و یختار، ستا رب چې څه وغواړي نو هغه پیدا کوي و یختار، او الله تبارک و تعالی په خپل مخلوق کې چا لر چې وغواړي د خپل اکرام او د اعزاز دپاره منتخب کوي. نو دنیا کې بعضې سیزونه داسې دي یا بعضې زمکی دا سی دی یا بعض اماکن دا سی دی یا بعض دا زمانی اجزا دا سی دی چا اللہ تبارک و تعالی اغیتا یو خاص شان او مرتبه ورکڑی دا چا اغا نورو تا حاصل ندا. لکه مثلا اللہ تبارک و تعالی بیشمیر مخلوقات پیدا کرده ده، فدی طول مخلوقاتو که انسان تا چا اللہ پاک کم اعزاز و اکرام ورکڑی ده اغا نور و مخلوقات و تحاصل نده. دغشان اللہ تبارک و تعالی پا انسانانو کی بیا چی مومنانو تکمشان ورکڑه ده نو اغا عام و انسانانو تنده حاصل، او بیا پا مسلمانانو کی اللہ تبارک و تعالی چی پیغمبرانو تکمشان ورکڑه ده نو اغا عام و مسلمانانو تنده حاصل. دغشان پا پیغمبرانو کی بیا اولو العظم پیغمبران دی، مثلا زمو خپل پیغمبر محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم، او ابراهیم علیه السلام، نوح علیه السلام، موسی علیه السلام، او عیسی علیه السلام. دغه پیغمبرانو ته چکم شان او مرتبه حاصله ده نو هغه نورو پیغمبرانو ته نه ده حاصله. بیا په دې پنځو اولو العظم پیغمبرانو کې زمو سید الکائنات صلی الله علیه وسلم ته چکم شان او مرتبه الله پاک ورکړی ده نو هغه نورو پیغمبرانو ته نه ده حاصله. دغه شان د هر پیغمبر ملګری وي په دنیا کې چې هغې ته صحابه کرام ویل کیږي، لیکن زموږ د پیغمبر صحابو ته چې الله کوم شان ورکړی دی نو هغه د نورو پیغمبرانو صحابو ته حاصل نه ده. بیا په صحابه کرامو کې دا څلور صحابه کرام چې هغې ته خلفای راشدین وایي، ابوبکر صدیق، عمر فاروق، عثمان ذی النورین، علی مرتضی رضی اللہ عنہم، دوی ته چکم شان او مرتبه حاصله ده نو هغه نورو صحابه ته حاصله نه ده. بیا په دې څلورو خلفای راشدینو کې عثمان ذی النورین ته چکم مرتبه حاصله ده نو هغه علی مرتضی ته حاصله نه ده، او بیا عمر فاروق رضی اللہ عنہ ته چکم مرتبه حاصله ده نو هغه عثمان ذی النورین ته حاصله نه ده، او بیا ابوبکر صدیق رضی اللہ عنہ ته چکم شان اللہ پاک ورکڑے دے نو اغا شان عمر فاروق رضی اللہ عنہ تا حاصل نہ دے. دین علاوہ پا ملیکو کی اللہ تبارک و تعالی دا سلور ملیکو تا چاگا جبرائیل علیہ السلام، میکائیل علیہ السلام، اسرافیل علیہ السلام او ملک الموت، دوی تا چکم شان حاصل دے نو اغا نور ملائکو تا ندے حاصل. بیا پا دی سلور ملیکو کی جبریل علیہ السلام ته چې الله کم شان ورکړی دی
نو آغا نورو دریو ملائکو تا حاصل نہ دے. دغشان اللہ اسمانونا پیدا کری دی, و اسمانونا پدی و اسمانونو کی چکم شان او مرتبہ وم اسمان تا حاصل دا, نو آغا دی نورو اسمانونو تا ندا حاصل. دغشان اللہ تبارک و تعالی جنتونا پیدا کری دی پا جنتونو کی مراتب, لیکن پا جنتونو کی جنت الفردوس تا چکم مقام حاصل دے نو آغا دی نورو جنتونو تا حاصل ندے. او پا دنیا کی مختلف ازمکی اللہ تبارک و تعالی پیدا کری دی, دغ ازمکو کی اغ ازمک چپاغی کی جماعت جوڑ شوی اغی تا چکم شان حاصل دے نو آغا نور ازمکو تا ندے حاصل. او بیا پا دی مساجدو کی دادری مسجدونا بیت اللہ, مسجد نبوی او مسجد اقصا, دی تا چکم شان حاصل دے نو آغا دی نورو نور مساجد تا ندے حاصل. بیا پا دی مساجدو کی چی بیت اللہ تا یعنی مسجد حرام تا چکم شان حاصل دے نو آغا دی نورو مساجد تا ندے حاصل. دین علاوہ دنیا کی اللہ پاک دا انسانیت دا ہدایت دا پارا آسمانی کتابوں را لے گلی بھی, پدغ آسمانی کتابوں کے سلور لوئی لوئی کتابوں دی اوسل صحیفی دی, نو دغا یوسل و سلور کتابوں دی پدی کی دے سلور لوئی کتابوں تا چکم شان حاصل دے نو آغا دے سلو صحیفو تا ندے حاصل. او بیا پدی سلور کتابوں کے قرآن کریم تا چا اللہ پاک کم عظمت او مقام ورکڑا دے نو آغا دے نور و دریو کتابوں تا حاصل ندے. دغشان اللہ تبارک و تعالی دولس میاشت پیدا کری دی, دولس میاشتو کی رمضان المبارک تا چکم شان حاصل دے نو آغا دے نور و میاشتو تا ندے حاصل. بیا پر رمضان المبارک کی آخری لس ورزو تا چکم مقام حاصل دے نو دغا دے نور و شل ورزو تا ندے حاصل. بیا پر دے لس ورزو کی دلیلۃ القدر شپی دے چا اللہ پاک کم عزت ورکڑے دے کم شان ورکڑے دے نو آغا دے نور و تا حاصل ندے. نو بہرحال عرض میں داو چھ رمضان المبارک دا دیر مبارک میاشت او مبارک ذکر دا چھ اللہ تبارک و تعالی پدے کی قرآن کریم نازل کرے دے. اللہ فرمائے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن, دا میاش دا رمضان المبارک دا سے میاش تا چھ پدے کی اللہ تبارک و تعالی قرآن کریم نازل کرے دے. انزل فیہ القرآن, پدے کی قرآن کریم نازل کرے شوے دے. او روایاتو کی راضی یواز قرآن کریم نہ بلکہ اکثر آسمانی کتابوں نہ اللہ پاک پدی میاش کے نازل کری دی. یو روایت دے دا مسند احمد کی نقل دے دا واصلہ ابن اسقع رضی اللہ عنہ نا اگر فرمائی چھ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرمائل چھ ابراہیم علیہ السلام تا کم صحیفی اللہ پاک ورکڑی وی نو آگئی پا اول دا رمضان باندے ورکڑی وی, او تورات چی موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا ورکڑے شوے نو پشپگم در رمضان باندے ورکڑے شوے دے بنا بر یو قول, او انجیل چی عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام تا ورکڑے شوے دے نو پا دیار لسم در رمضان باندے, او قرآن کریم پا سلی رشتم در رمضان باندے داغی نزول شروع شوے دے. یعنی قرآن کریم پا سلی رشتم در رمضان اگا د بیت العزت نا یعنی د لوح محفوظ نا اسمان دنیا تا دغه شپه کې مکمل نازل شوی دی, او بیا د اسمان دنیا نا ځمکې ته نازل شوی دی نو لګ لګ نازل شوی دی. نو د قران کریم دو نزول دی, یو نزول د بیت العزت نا یا د لوح محفوظ نا اسمان دنیا تا, دا په شپه د لیلۃ القدر کې شوی په سلی رشتم د رمضان, او بیا د اسمان دنیا نا چزمہ کی تنازل شوے نو لگ لگ نازل شوے. طول قرآن کریم چی نازل دے نو آغا پا تقریباً دوی شکالا دو میاشتی او دوی شرزو کی اللہ تبارک و تعالی مکمل قرآن کریم نازل کرے. او علامہ ابن کثیر رحمت اللہ علیہ د جابر رضی اللہ عنہ نے یو روایت نقل کرے دے چی زبور پا داود علیہ السلام چی نازل شوے دے نو پا دولسم در رمضان باندے, او انجیل پا تلسم در رمضان بان نازل دے, او قرآن کریم اغا پسلی رشتم در رمضان نازل دے. نو دا مبارک میاش دا ذکا اللہ تبارک و تعالی پا دی میاش کی قرآن کریم نازل کرے بلکہ اکثر آسمانی کتابونا
دی میاش کی نازل شوی دی دی میاش تی دا دا شریعت پا اصطلاح کی رمضان وی رمضان دا دا رمز نده رمز ورانولو توائی نو دی میاش تی تا رمضان زکوائی چی پا دی یول اسو میاشتو کی دا سڑی نسوم را صغیر گناہو نشوی اگا اللہ تبارک و تعالی دا دی میاش تی پا برکت باند معاف کی اللہ تبارک و تعالی دے زمون گناہو نمعاف کی واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین.